السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای نن شنبه د 1402 مریض کال د قوس د میاشتې 13مه چې د 2023 میلادي کال د ډیسمبر د میاشتې 9 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. پاکستان لس افغانان د سیاسي فعالیتونو له امله له دغه هېواده ایستلي. د پاکستان د کورنیو چارو سرپرست وزیر سرفراز بوکتی ویلي چې لس افغانان یې په دغه هېواد کې د سیاسي فعالیتونو له امله ایستلي دي. پاکستاني رسنیو خبر ورکړی چې بوکتی دا څرګندونې د جمعې په ورځ د لندې په 14مه په اسلام آباد کې یوې خبري غونډې ته کړې دي. هغه زیاته کړه چې بهرني ادبا نشي کولی د پاکستان په سیاسي چارو کې مداخله وکړي. د پاکستان د کورنیو چارو سرپرست وزیر سرفراز بوکتی وایي د قانوني اسنادو لرونکي لس هغه افغانان چې له دغه هېواده ایستلي چې د ده په خبره په سیاسي فعالیتونو کې لاس درلوده، خو هغه د یادو افغانانو د سیاسي فعالیتونو په اړه ډېر جزئیات نه دي ورکړي. د سرفراز بوکتی په وینا چې دوی اوس مهال د بې اسناد افغان کډوالو د ایستلو په لومړۍ مرحله کې دي. د هغه په خبره چې په تیرو دوه نیمو میاشتو کې نږدې نیم میلیونه هغه افغانان چې پاکستان کې د پاتې کېدو قانوني اسناد یې نه درلودل له دغه هېواده ایستل شوي دي. پاکستان په رسمي ډول د بې اسناد افغان کډوالو د ایستلو بهیر د روان کال د نومبر په لومړۍ نیټه پیل کړی او تر دې دمه شاوخوا 450,000 افغانان یې ایستلي دي. سرپرست حکومت وایي د ټپي پروژې د عملي چارو پیل ته چمتو یو. د افغانستان سرپرست حکومت وایي ټولې هغه ستونزې چې د ټپي پروژې په وړاندې خنډ بلل کېږي حل شوي. افغانستان د یادې پروژې عملي کېدو ته بشپړ چمتووالی لري. د سرپرست حکومت ویان وایي چې که څه هم په افغانستان کې د دغې پروژې په وړاندې کوم خنډ نشته، خو بیا هم دا د څلورو هېوادونو ترمنځ پروژه ده چې به ټول ورته چمتووالی ولري. له دې سره هم مهاله د ترکمنستان د انرژۍ د نړیوالو پروژو مسؤول مراد ارتیکوب په کابل کې د افغانستان د اوبو او برېښنا له سرپرست وزیر سره په لیدنه کې ویلي چې هېواد یې د ټپي او په افغانستان کې د برېښنا د نورو پروژو د عملي کولو لپاره چمتو دی. ټپي پروژه د ګازو نلیکه ده چې له ترکمنستان څخه د افغانستان له لارې پاکستان او هندوستان ته ګاز لیږدوي. برتانیا له افغانستان سره 15.5 میلیونه پونډه مرسته کړې ده. په افغانستان کې د برتانیا سفارت چې په دوحه کې فعالیت کوي اعلان کړی چې په افغانستان کې د ماین پکولو لپاره 5.5 میلیونه پونډه مرسته کړې ده. د دغه سفارت د معلوماتو له مخې د هیلو ټریس ماین پکې مؤسسې په دې مرستې زیاته برخه ځمکه له ماینونه پکه کړې ده. په افغانستان کې د روسانو له شتون د پاتې شوو ځمکنیو ماینونو چاودنې ګڼ شمېر افغانان په ځانګړې توګه ماشومان وژلي دي. د پیښو په وړاندې د مبارزې وزیر د ماین پکې له نړیوالې مؤسسې هیلو ټریس څخه غوښتي چې کابل ولایت د خپلو خدمتونو په لومړیتوب کې ونیسي. هغه د هیلو ټریس مؤسسې له مشر جیمی د میشایل کاون سره په لیدنه کې د کابل ولایت ماین پکې بیړنۍ اړتیا ګڼلې وه. له شپږم ټولګي فارغ نجونې او ناڅرګند برخلیک ته د هغوی اندېښنې. د افغانستان په سړو ولایتونو کې د تعلیمي کال له پای سره سم د شپږم ټولګي هغه ښځینه زده کوونکو هم کال پای ته ورسوه چې نه پوهیږي راتلونکی کال به ښوونځي ته ځي او که نه. زهرا او زینب چې خویندې او ټولګیوالې د شپږم ټولګي د خپلو وروستیو ورځو له خپلو ټولګیوالو او ښوونکو سره د وروستیو لیدو کتو کیسې کوي. د شپږم ټولګي زده کوونکي زهرا رسنیو ته وویل خواشینی و ځکه زموږ ازموینې پای ته ورسېدې او اووم ټولګي ته نشو تللی. په وروستۍ ورځ مو له خپلو ټولګیوالو او ښوونکو سره خدای پاماني وکړه. دا ډېره خوښینوونکې ده چې نور د ټولګیوالو ونه شو لیدلی. ما شپږ کاله په ډېره ښه توګه ښوونځی لوستی او نه غواړم چې اوس په کور کینم. د شپږم ټولګي زده کوونکي زینب وویل چې د ښوونځي وروستۍ ورځ مو ډېره خوښینوونکې وه. ټولو ټولګیوالو مو ژړل ځکه نشي کولی اووم ټولګي ته لاړ شي. ښوونکو هم ژړل ځکه نور خپل زده کوونکي نشي لیدلی. د دغو زده کوونکو کورنۍ د خپلو اولادونو پر زده کړو د ټینګار تر څنګ له سرپرست حکومت غواړي چې ماشومان یې له زده کړو منع نه کړي. د زهرا او زینب پلار محبوب الله وویل موږ نه غواړو چې نور په ستونزو کې اوسو او یا مو ماشومان په ستونزو کې وي. له اسلامي عمارته غواړو چې د نجونو د ښوونځیو ستونزه حل کړي. که څه هم اسلامي عمارت له شپږم ټولګي پورته د زده کوونکو د زده کړو په اړه تازه ته نه دي ویلي، خو تر دې مخکې یې ویلي وو چې
هڅه کوي لشپږم ټولګي پورته نجونو ته د زده کړو زمینه برابره کړي. د ښځو د حقونو په چارو کې فعالې پلوشې پیوندي وویل چې له بده مرغه اوس په افغانستان کې نجونې لشپږم ټولګي پورته د زده کړو حق نه لري، په داسې حال کې چې اوس په نړۍ کې ټولو ته ټیکنالوژۍ ته مخه کړې ده. څه باندې 815 ورځې کېږي چې د نجونو پر مخ لشپږم ټولګي پورته ښوونځي تړل شوي، او دا هغه موضوع ده چې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال له اسلامي عمارت د 1900 هېوادونو د وټن اصلي لامل بولي. د دوحې غونډه په لومړۍ ورځ افغانستان کې د نجونو زده کړو په اړه خبرې کېږي. د دوحې دوه ورځنۍ غونډه چې په پام کې ده د دسمبر پر 10 جوړه شي، پر لومړۍ ورځ په افغانستان کې نجونو د زده کړو پر موضوع بحث وشي. په دغه غونډه کې افغانستان د بشري او ښځو حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي او د پوهنې پخوانی وزیرې تر څنګ د زده کړو ځینې افغان فعالان هم خبرې کوي. ګرافیک په افغانستان کې د نجونو د زده کړو په اړه د دوکې غونډې د اجنډا یوه برخه د زده کړو په برخه کې مو راتلونکي نسل ته هیله مندي ده. د تاریخ په اوږدو کې علم پر ولسونو د معیارونو پر لوړتیا، نوښتونو پر دودولو او د ټولنیز پرمختګ په دودولو اغیز کړی دی. خو په افغانستان کې د زده کړو په برخه کې په ځانګړې توګه د ښځو د زده کړو په برخه کې دغه پرمختګ ته لاسرسی له ناکامۍ سره مخ دی. که څه هم اسلامي عمارت د دغې غونډې د جوړېدو په تړاو څه نه وایي، خو تر دې مخکې غوښتنه کړې وي د افغانستان په تړاو جوړېدونکو غونډو ته باید د اسلامي عمارت استازي ور وغوښتل شي. د بشري حقونو د چارو ځینې فعالان او سیاسي شنونکي بیا د دا ډول غونډو د ارزښت په تړاو داسې لیدلوري لري. د ښځو د حقونو چارو فعالې سوریا پیکار رسنیو ته وویل، د افغانستان په تړاو بحثونو کې به ښکاره ده چې له زده کړو د نجونو او ښځو محرومېدل دي، خو دا چې د دې ستونزې حل لاره څه ده او عملي پلان به څه وي، دا د افغانستان خلکو او سرپرست حکومت اړوند موضوع ده. د نړیوالو اړیکو شنونکی واحد فکری وویل، په افغانستان کې د نجونو او میرمنو حق تلف شوی دی، د تعلیم او تحصیل دروازې تړل شوي دي، د کار څخه محرومي شوي دي. نو افغانان د دوکې ناستې په ګډون له ټولې نړیوالې ټولنې غواړي د افغان میرمنو مسله د خپل اجنډا په سر کې کیږي او پر دې مسله ټینګار وکړي. په دغه غونډه کې به د افغانستان د نجونو د زده کړو برخه د شخړې او بشر دوستانه مطالعاتو په همکارۍ ترسره شي، او د دغې غونډې په نورو برخو کې به چې د سوریه، یمن او اوکراین نورینونو او د اقلیم بدلون موضوعات دي وڅېړل شي. امریکا په غزه کې د اوربن په اړه د ملګرو ملتونو امنیت شورا له غوښتنې سره مخالفت وکړ. امریکا یو ځل بیا د ملګرو ملتونو امنیت شورا غونډه کې په غزه کې له اوربن سره مخالفت کړی، خو له اسرائیلو یې غوښتي چې عملیاتو کې د ملکي وګړو خوندیتوب ته پام وکړي. د یو خبر له مخې تېره شپه د غزې وروستي وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو امنیت شورا غونډه جوړه شوې او ګډونوالو پکې په غزه کې د اوربن غوښتنه وکړه. خو د راپورونو له مخې امریکا په غزه کې د اوربن غوښتنه رد کړه، او د امنیت شورا له 15 غړو یوازې امریکا مخالفت وکړ، او برتانیا په رایه کې ونډه وانخیسته، خو 14 هېوادونو د اوربن ملاتړ وکړ. سرچینې زیاته کړې چې له رایه اچونې وروسته په ملګرو ملتونو کې د امریکا استازي رابرټ ووډ وویل چې د اوربن لپاره د امنیت شورا طرحه په چټکۍ جوړه شوې او په اړه یې مناسبه مشوره نه ده شوې. نوموړي ټینګار کوي چې هېواد یې داسې اوربن ملاتړ نشي کولی چې د بلې جګړې تخم شیندي. د چین، فرانسې، روسیې، جاپان او ګڼو هېوادونو استازو د امریکا دغه پرېکړه ناهیلي کوونکې وبلله. د چین سفیر امریکا پر دوه مخې تورنه کړه چې له یوې خوا د جګړې پای ته رسول غواړي او له بلې خوا د اوربن مخالفت کوي. د روسیې استازي بیا دغه ورځ د بشریت په تاریخ کې تور ورځ بلله، او وایي تاریخ به د واشنگټن پر پریکړه قضاوت کوي. د ملګرو ملتونو سرمنشي له رایه اچونې مخکې د امنیت شورا غړو ته ویل چې دغه وړاندیز ته مثبته رایه ورکړي. د ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونیو ګوترش د غزې روان وضعیت په تړاو د امنیت شورا وربلل شوې غونډې ته خپله وینا کې وویل چې د بیړني اوربن لپاره خپله رایه وکاروي. هغه زیاته کړه، د غزې خلک په یو وژونکي طوفان کې راګیر دي، نړیواله ټولنه باید له هرې ممکنې لارې د دوی د غمیزې ته د پای ټکی کېږدي. نوموړي دغه راز غوښتنه وکړه چې بشر دوستانه اوربن ته رایه ورکړل شي، څو د ملکي خلکو ژوند وژغورل شي او هغوی ته بیړنۍ مرسته ورسول شي. بلخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن له اسرائیلو څخه غوښتي چې په غزه کې د عملیاتو پر مهال د ملکي وګړو خوندیتوب ته پاملرنه وکړي. د روان کال د اکتوبر له 8 راهیسې په غزه کې د جګړې له پیلېدو راهیسې هلته شاوخوا 1000 فلسطینیانو ژوند له لاسه ورکړی او زرګونه نور ژوبل شوي دي. دغه راز ویل کېږي چې تر 1500 پورې اسرائیلیان هم وژل شوي او 3000 نور ژوبل شوي دي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، دا او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه، مهم او وروستي خبرونه چې ما شکر رحمان حمیدی تاسو ته در وړاندې کړل. تر بیا ښه وخت او ښې چاره.